راځم راوند اباوټ لا دا راوند اباوټ دی واپس ثورنبری لا ها درته به څه کم درته به سپیډ 50 دی نو درته به انسایډ میرر چیک کوم تننۍ شیشه اګورم بس کی شیشو کې سپیډ بل دغه رو کوم 7897 168112 او لف میرر به چیک کوم ولې زه راتل غواړم میزنی لین کې کوم لین ډاکی نو په اوټ سایډ لین 3 کې به زم چې سترته دی بلک گاډي لاړ نو دې لین کې دی نو زه به اوټ سایډ لین کې واپس هم ثورنبری ټیسټ سنټر نو دا چې دی دا سپایرل راوند اباوټ دی د دې مطلب دا دی کنه چې سیګنل چې ورکې رائټ ټرن کې نو لین 2 کې به اوسېږي لکه دویم لین کې لین 1 چې دی کنه چې ته دا سلور ګاډي دی دیو تاسو سره رائټ ټرن کوي د سم لیډ لذي د رائټ ټرن کوي واپس بریډفورډ لا نو کو ټیسټ باندې د لین کې نو ته لین 1 کې کوزيږي بریډفورډ چې تاسو د بلک گاډي شاته د فورد فیسټا سامنے چې کوم دی د کې نو ته په د لین کې ته شاته چلے نو رائټ سیګنل می ورکړی دی دا سیګنل کنټرول مطلب دی د ما لایټ چې گرین شي دا سپین گاډي د خو ودرې ده نو سیګنل می ورکړی دی اوس به دا لیډ پلوزم ایدغه بریډفورډ ایده دې پلو دې خزه ته اوس ګورم اوس به میزنی لینډ کې راځم انسایډ میره لیفت میره می چیک رائټ میره لین 2 کې کوشلم ولې لین 2 کې زه ومه اوس په لیفت میره چیک کوم سپیډ لیمټ درته 40 دی سلويخت دی نو روغونه سلويخت تا کورسم ارورو په لیفت پلو راځم لینونه ولې ټیسټ سنټر چې دی لیفت پلو دی نو زه به یو لین به بدلام بریک ټرافیک لایټ نه پس په بدلام آرام سره خپل ټایم کې ولې لیفت لین چې کوم لیډ نه راغله دی هغه ډیر تیز روان دي